کامی ولسوالی خیسته سیمه ده. دلوی شپارس ولسم تاریخ ده ده چهارشنبه ورځ 9 بجې دي دلته د خپلو خپرونو لپاره بعضی مرکې راټولوو. ښکلې هوا ده اوس ډېره ښایسته، لکه په کابل کې چې د حمل شلمو نوروز شل نوروز ته کومه هوا وي، هماسې هوا ده، ډېره ښکلې ښایسته هوا ده. پټي شنه دي، غنم ده، د شنه سوي شوتلې شنې، خلک خوشحاله.